Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Shuru kum da pak Allah panum chidir mehrabana nihayat rahim wala bachade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zayam sta su khug rur khug malgare Muhammad Naeem Khan. Zanan taw sara yo video share kuma da de mashum chi da de walid sahib zama dir khug malgare de. Kho aghi pa khpala da nagwadi chi aghi pa de video ki rashi hai. نو دی ماشوم ته تاسو اوسو وګورئ چې د دبه لا شپږ کاله عمر وي لا به یې پنځه کاله عمر وي د ده نظر کې څه فرق راغلی دی او د ده علاج کیږي خو والد صاحب لکه د تنګ دستۍ د لاسه دا نشي برداشت کولی د ده چې کم ایکسپینسز دي نو زه به تاسو ته دا یو ریکویسټ وکړم چې مونږ تاسو لږ لږ کنټریبیوشن وکړو نو د دې ماشوم د پاره مونږ ډیر سکول شو دې ماشوم ته غوزدان د زنشته چې زما علاج کیږي او کنه کیږي خو د دې علاج کیږي او ان شاء الله ول عزیز چې تاسو ټول به کنټریبیوشن کی پوره پوره حصہ لئیه او دې ماشوم سره ما کوشش وکړو مخکیم د خبرو کول خو د ماشوم ما سره خبرې کول نه غواړي نو دې داسې لک شرمیله غونته ماشوم دی اوس هم دې چې کله دلته راوستو والد صاحب نو د جړل چې یاره زه نه درځم نو انشاءالله ول عزیز زما دا ویډیو چې تاسو وګورئ نو تاسو به خپل ما سره کنټریبیوشن کې پوره پوره حصه والئ او د دې ویډیو سره به زه د ده د والد صاحب موبایل نمبر او اکاونټ نمبر هغه به هم شیر کړم نو که تاسو ډایرک هغه اکاؤنٹ ته ستاسو چیریټي ټرانسفر کول غواړئ نو هغه تاسو کولی شئ او د دې کلی نوم چې دی دا چینی دی په چارسده کې چینا دا په چارسده کې دی او زموږ دا ملګری چې کوم دی دا 2004 کې مونږ سره و په یو کمپنۍ کې کمنه نوم اغستل نه غواړم زه ځکه چې هغوی په خپله دا وایي چې یاره زه ځان دې کې نه شیر کول غواړم د غیرت او د دغه د لاسه ځکه چې ډیر ښایسته وخت یې تیر کړی و او ده به خلکو سره په خپله کنټریبیوشن کولو او چیریټي کې به یې پوره پوره حصه اخیسته زمونږ ډیر عزت خدمت کړی و زمونږ ډیر داسې ملګري په لابتور کې چې دی په نوم باندې ډیر ښه پیژني او ډیر ښه تعلق یې او ډیر عزتمند و خو نن سبا چونکه مالی حالات یې ډیر زیات خراب شوي دي نو هغې په وجه باندې د ده دا وړوکی ماشوم چې دا د را روان وخت یو ګلاب دی او دا د ګل غونده ماشوم تاسو ګورئ نو انشاءالله ول عزیز تاسو نه پوره پوره امید لرم چې مونږ ټول به یو ځای کیږو یې او د ده دپاره به کنټریبیوشن کوو یې او د ده د دې سترګو علاج باندې چې څومره هم پیسه راځي انشاءالله دا به مونږ پوره پوره دې سره هیلپ کوو یې نو ما خو یو ځل دا خبره وکړه چې د دې د والد صاحب نمبر او اکاؤنٹ نمبر هغه هم دې ویډیو په اینډ کې شیر کیږي نو تاسو هغوی ته ډایرکټ ترانسفر هم کولی شئ او که تاسو دا کول غواړئ چې هغه نه معلومات کول غواړئ نو هغه ته کال هم کولی شئ هغه نه تپوس هم کولی شئ او که چېرته ما ته کال کول غواړئ نو تاسو ما ته هم کال کولی شئ ځکه زه په خپله دې کلي ته رالم او دلته زه دې سره اوس ناست یم نو تاسو ټولو به زه ډیره ډیره شکریا ادا کوم او د همداسې ویډیوز که تاسو کتل غواړئ نو زما دا چینل بیا تاسو سبسکرایب کوئ لایک یې کوئ نو انشاءالله ول عزیز مونږ به مخکیم داسې د انسانیت مدد کوی او الله پاک په قرآن پاک کې فرمایي چې ته چې کله د انسانیت مدد وکړې نو په دغه وخت کې که ته مانه په دنیا کې څه هم غواړې زه به یې درکړم او ستا دا ګناهونه به زه داسې صفا کړم لکه وړوکی ماشوم په هغه ورځ چې پیدا شي نو انشاءالله ول عزیز تاسو سره په بله ویډیو کې ملاقات کیږي تر هغه وخته پورې د خدای په امان خپل خیال ساتئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ